وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم عافلون أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون سورة دې سورته سورته روم زګه وای چې په دې کې د رومیانو بیان دی دا روم یو علاقہ وایو سلطنت دا غي بیان دا دی په کتابسیلن سورت ان شاء الله او سبد راشي د دې د وژن د دې سورته سورته روم وای دا مکی صورت دی پترتیب عثماني کی دا صورت چې کوم دی نو دا دیرشم نمبر دی او پترتیب د نزول گی 81 نمبر دی یو اتیایم نازل شوه د پس د سوره الانشقاق نا اهمکې د سورت العنکبوتنا رب رب دی اسمی او رب دی مانوي د دې سورث سره رب دی اسمی دا لري چې ما کول کده خبره واځه خشوا چې د الله نه سیوا څومره معبودان دي لوداری اسییت د عنکبوت د جولاګی د کور په شان دي یعنی بالکل زویب او کمزوري دي چا د خیر نشي رسوله لودي صورت کې د دې خبره بیان دي چې سوګ د الله تعالی نه مدد غواړي د غیر نه مدد نه غواړي په توحید باندې قائم وي الله یومنی نو الله بولداسه غلابه ورغی لکه څنګه یې شرومیان او ل په پارسیانو باندې ورکړه رب د معنوي مانوي تور څخه رب اتي په سوره عنکبوت کې د مصائب او ذکرو په مؤمنانو باندې واخامه خاطر امتحانه مصائب راځي صرف بدی باندې خلاصي کیږي امن نام ګ ایمان نه وړي بلکې د دین په خاطر باندې په بدی باندې تکالیف راځي او هغه تکلیفونه برداشت کول په بدی باندې ضروری دي نو سوت په سورتی روم کې وای چې کوم خلک باندې تکالیف او مصايب راول د دین د وجهي هغه یې غبرداشت کول د صبر او د استقامت مظاهره وکړه الله بوله فتح خدا سي ورګي لکه څنګه چې روميان له فتح ور کړ الله بوله خوشاله ورګي و يوم یفرح المؤمنون بنصر الله دویم ربط در رواني صورت په اخر کې وی ولزي نه جاهدوا فينا لنهدينهم سبلا کوم خلک چې زمونږ په لار کې زمونږ په دین کې خوارې او مهنت کوي الله الله وي زه په هدايت لارې کوله کوم وګړه روميانو زانو کړه جاهد یو کو الله وت هدايت لارې کوله الله وت خير لارې کوله خلاصه رسوله په دې صورت دعوته کوم د نغا بشارت ته په نصره سره یعنی الله تعالی به تعالی امداد درکې په دې امداد او نصره سره کوم دن بشارت بیانيږي پسته امتياناتونه او داويم د کرا نو په دا او با دا او بسلور بس سره ذکر شو کی سلور سره بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله تعالى بويگي بمانا دي حروف باندي الله اعلم بمراده بذلك الله تعالى عالم دي بمراد قل سر دي غلبت الروم مغلوبك روميان غلبت اهل الرومي مغلوبه کله شو کمزوري کله شرو ميان في ادنى الارض باغنيز دي زما کي وهم او داروميان چکم دي روم والا مم بعد غلبهم پس مغلوبه کي دلود دينه سيغلبونا سرده چدي و غالب شي لغونت د ايت باندې وزادت وو کو چه مقصد سري داياتو نو تاسو تما په ابتدا کې م دا خبره کړې وه چې شان نزول به مونږ ارزینه بیانو خو چې په کوم ځایونو کې آیاتونه تفسیر موقوفي په بیان د شان نزول باندې انلته به بیانو وګورئ وته د دې آیاتونو د شان نزول باره کې مفسرین لیکلي دي چې د نبی عليه السلام د رسالت په دور کې دوه غټ غٹ غټه طاقتونه او هغه د بیسوفر پاور وي بی. یو فارسو فارسیان چې د ایران والو او یو روم والو واقعي د خوسه کوي فارسیان چېونو دا آتش پرستو مشرکانو اورون والشون دا اهل کتاب عیسایانو نو قدرت تور دا یو فطرت انسانی د انسان د څوک لګنیز دی و ناغت لک مایلی کدا څوک و رینو دا باندې چې د کلینا بارش دوبه تورشی سعودي تورشی نو کاته سره الته کې کوم نن د کوارد قسم له شین تم و د کلیوال وای ولې غته دللی خو بندوي دا زم ما کلیوال دی د ګشانتي د دین په ادبار سره مسلمانانو روميان اگر چې کوم نن عیسایانو یو یو خپل مذهب او اهلي کتاب خو کم از کم مشرکان خل نو د مسلمانانو هم دردي و سره و دړمینه او لگا و سره و او ایرانیان چې فاریسوالن دی مشرکانو نو دې سره همدردی چوند ماکیدو مشرکانو وا دا غي غ دلیل لګاو دې سره نو د روم او د فاریس په مابین کې یعنی د ایرانین او د رومیان په مابین کې یو جنگ وشو عزیم او باغه جنگي غلابا او فتح چي کومنه نو چاته ميلاو شو مشرکانو دا يعني ايرانيانو دغه فتح ميلاو شو روميانو بایلا نو په ماکه کې کاپيرانو لګي دل نو مسلمانانو لپاره غور ورکو وي خیال مودي روميانو مه له کتابو او تاسو مالې کتاب یې ایرانیانو مشرکانو منګه مشرکان یو ویอัลته کې مشرکانو لګي دل نو پروميانو باندې غالب شو وی دلته کې موږ په تاسو باندې غالب کیږو تاسو ومغلوب کیږئ دای دی ته او پیغور یو خبر ورکو چې څنګه زمونږ ملګري ساس په ملګرو باندې غالب شو نو تاسو باندې موږ په تاسو باندې غالب کیږو الله دا یاتون نازل کول لو پدیږي پیشونګوي او شو چې دیر نه یوسو قال بدر میاں در میاں کی تاسو به او وی نه دغرمیان به الله تعالی راوچد کی او پدی باندې به غالب کی دغرمیان اوبکر صدیق رضی الله عنه لګید او وبی بن خلب چون زالو کافیرو فزائل عمل گم د واقعتی ریږي کنه چن ابي عليه السلام ديو زلوي تاب زوجرم نبي عليه السلام ديک اسام دي زبري وژنم کوی شرما کینه دي بارو وینم نو نبي عليه السلام په سي دي دو وحد بجنګ کیر انز دي کی دو نبي عليه السلام چانيزه واسه را سي له غزار تا ستيلو غري دو او چغيوالي خو بالاويوالي ملشوما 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 ملشو خلق او تي دات سو وای شرمولګه خلق بسوي دوره لوی سردار یو تدی سړډ دیګری دلی ویناک انما تنبی الاسلامی زبتا هو چرم یې دروونه وای عین بیا مردار داغه ابی بن خلف چې کوم دینو د ابوبکر صدیق صاحب سرپدی خبرمانه شرط لګاو ابوبکر صدیق و توبی رضی الله تعالی انহু وی ته ووه وی نه زما زموږ ملګری بغالبه کیږي ابی بن خلف وتیدا سیرګز کی نشی کیره ابوبکر صدیق رضی الله تعالی انহু اثر شرط لګاو درې کالو کې چدري کال کې دنه کوميان غالب شو لته بمالا له سخان راکي داغه وخت چې لا شرد لغول حرام نوخه دا به ورسره دغه حرمت راغلي دي رجواره او د شراب او حرمت خو بیا تاسو يسالونك عن الخمر والميسر د دې حرمت خو بیا دغه کې راغلي او کنه مکه شریف مدینه کې نو ابوبکر صدیق چې راغی او نبی له سلام دې واقع بیان کړ نبي عليه صلوات و سلام او پر مایل چې د درو کالو دا مودلګه کمره مودم سیوا کا او تعدادم دوه خانو ډیر کا اب بکر صدیق صاحب له ویډري کال نه پن بکي ان لله اوډي دا کې یو لېټونه لگام ګوري جی نو او دو خانو تعداد وسره سیوا کا او بغر صدیق سیو راغې د سرې غشتولې کو وین نه هکاله کې وتا ان شاء الله د نذ نذخیم چې موږ به غالي د روميان بغالبګی په پارسیانو مانی ک غالبه شنتو مال سلو خان نا کې ک نه غالبه شون زبدل در کوم وی ټیک الله پاک سوله د اجراد په دويم کال باندې د بدر پر ازباني په جنگي بدر کې الله پتخه او مسلمانانو ته ورکلا دلته کې د کاپيرو او مسلمانانو په آپس کې جنگ وشو مسلمانانو ته فاتحه ورکلا او په دک کرز باندې د روم او د فارس جنگ وشو روميانو ته یې فاتحه ورکلا دوه خوشاله رالي دوه خوشاله رالي رومیان هم غالب شو او مسلمانانو دلته غالب شو بیا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ امیه دا وبی ابن خلب خو مردارشه و د امیر اسلام وجلو نو په مکه کې د توریسانو نو ابو بکر صدیق سې په سوال جابو کو خپل سلوخانې دی نو واغسل وی ستاسو پلار او یا بابا مون سره دا خبره کړی و او غوړې داو څنګه بای له مال راکئ خو نبی علی السلام ته بیا وکم کو دا صدقه کا اگر چې دا غو خرام نو لیکن نبی علی الصلات والسلام وی د شرط په ذریعه سره راغلی د ما د خوخ مان نه لره کا صدقه کا نو دی ته نو کې الله تعالی هغه طرف اشاره کوي ښا غلبة الروم مغلوبة كليشورميانو کمزورې كليشورميانو فی ادن الارض بودینزدیز مکاکی او ادن الارض و د زګوی چدا زمګه د روم چوانو دا مکی شریفی ته نږدې و په نسبت د فارس مانی نو دیو جوال ادن الارض و نږدې زمګه وهو ما داروا من بعد غلبهم دا غلبهم غلب چکه من مصدر ده په معنی مبني للمفعول من بعد مغلوبيتهم فاستقم زوري کې دله دی دینه سيغلبون زر دچدي بغالبه شي په بدع سنين پيوسو کالو کې بزغوي له کېږي 3 سه لیکر 9 تک د دې نواله در نو پورې اټلاق چی په کې ګین دي ته به زه وایم به دا په یو سو کال کې د نن د نن ل لله الامر لله خاصه لا د لپاره الامر اختیار د مخکې د کار دي من قبل مخکې د دینه ومن بعد او پس دینه ويوم یذن او په دغه رضوان یفرحو لا يهم زين او پدغرز د غلبي يبرحو خوشاله بشي المؤمنون مؤمنا بنصر الله وبمداد الله تعالى باندي نمتو وي پدغرز واني روميان هم الله غالبقل ابو باريسيان واني او مسلمانان غالبقل دماكي ابو مشرکان واني ينصروا امداد الله تعالى من دعا عايشه او چوي غواړي وهو العزيز الله زرور دي الرحيم او رحم والدي وهو العزيز الله زرور ذات دي الرحيم او رحم والد ذات وعد الله وعد, وعد قد الله تعالى لا يخلف الله خلاف نقي الله تعالى وعده دوادي وعد خبلي دا وعد الله قد او الله خبلي وعد, وعد خلاف نقي ولكن اكثر الناس لكن زياد خلقنا لا يعلمون دين بويغي دير خلق داسي نا. دا سيري چاي بويغينا دا الله وعده دا او الله تعالى دا خبل وعدين نكي يعلمون بويغي دي دا ظاهرا من الحياة الدنيا بسرسري وخكار جوند دنيا باني وهم دی علی الاخرتی داخرتنا هم دی غافلون نا خبر دی الله وې دنیا په کارونه باندې پويږي د دنیا فنه په نقصان باندې پويږي دا مشرکان د دنیا عیش پرسته باندې پويږي خدای اخرت په با باب کې دی غاپله دی الله دی مافیو ګین ډیر مسلمانانو داسي دی ډیر مسلمانان چې د دنیا په دی خوښۍ شادو پورا کول وبانی د دنیا په زیب او زینت باندې پدې خو پويږي وډې نه پويږي خدا خيرت په باب کې ډېر کمزوري دي دی. ډېر زیات چې کمزوري دي ها په لې سوچ نشته فکرې نشته اړ وينه چې د اخرت برازي تغي باره کې اړ سوچ او فکر نه لري محترم نن ډېر خلک داسره چې د دنیا د پاره خواغي چې کمندنو د دنیا بل ګړتمزي د دنیا د حاصلولو لپاره کې سما کې سم هر بی می استعمال ای د دنیا لپاره خلک څه سنګی خدا آخرت په باب کې ژوند احساس او فکر بیانې تاسو ګورئ کنه ز اکثر کله کله د خبرو کوم د دنیوي سوچ ژوند احساس او ډیر تیز دی ز کله کله جمعات کې وو آموم بعضی خلک داسي چغې د سارمز له ناراضی د سارمز کې سار بني خوګ چرته پدې چمکی غموشي نو غیلہ وسار چیده پارا پاسي د وسار چیده پارا پاسي نو پا باغ رزمانه خامخه خا غمیا جمعت کې نجومه د برامشي مزبو کیو تر مسبه لغوه غنیولې را بش نو زه دې نو کې سوچ کوما چې کله الله پاک راته حکم کوي د مزد پار نه منګ نه پاسو چې زمونږه تاسو اگر ټول لوي ژوند اخرت ژوند په دې مونږوب دی څر د دېرا سر غم دی چې سبا به زما پلار مړیږي زما مور بمړیږي زما بچی بمړیږي یا به زمړې کم نو زما غم بس پوري څوک به را لږه یی را نړي څوک به را ټر را نړي دا غي د فارم سر وختي پاسو الله ورته پا دنیا زمنګا چا غم ممکن د سره په غدغه لري او اخو یقیني شيری نو هغه یقیني ده لپاره سوچ او فکر نیسته او دیه کې سرپځه کوم دینا غو معمولي غون ته کې دغه ته جوړي کې نه ده لپاره ځم سوره سوچ او فکر ده دا سګه چرته شاده سي مواريملاو شيره دنيا د کار سوره وختي ولا پاسي یو سړی ته وای چې بای سبا خير وزن کور په خبرتراسه و بجولا سټر وی دا تعجود مال پاسي دلی یو ځانه سنبال کړی یو د ګاډي انتظار بکای او چيب سکلي کور والو سر پاسي دلی سوره پمنډا هوګه د موزباب کی خبر او کړی شي یاره جی بس ټول <سؤال> بس <سؤال> بنده ستوري شندې را ګرانه نه نو ډېره را ګرانه نه نو الله بس هغه د غنیشته لکه طلب نيشته د آخرت یاره نيشته د الله یاره نيشته د آخرت هغه hebat لا پړبانی نيشته نن چې زمو یو سړی <سؤال> اخرت یاد کیه واخرت مخې دگی قبر مخې دگی نبيابا ما داسې کوي د دې د وجه نه محترمو ډېر خلک څوک د ازوالای د وږي څوک د دوړو پوډ د وږي څوک د بل سره 파را ارش پهت امرونی خو لیکن پکلي کې بیا دغه خیال نه سادي دا زمونږ د ملګری چې د بار دوبه کې چی یا سعودي کې چی مله اجازه ټوله مروږی یو کیسمله پښوانی مال دی باسي دی اسار د مونږ مخ کې مخ کې دی چې اسکلی او موسکا په لارابه نه کړي کله چې کوم نه په ډیر کې کړي کله جمعه کې کړي او غاړه راځي او ځان سایت درسي وچې ګلید راشین <سلام> بیا خو کولې یو له سوره برودي سوره افغانستان خبره ده حال ته دو ورو په خاطر سوره سن گئی او دلته الله ترمن چې کوم د اعلانو شوبیا مې ورسلې و درې ارزمه دا کوزما محترم ور الله فرمایدا کافرانو د دنیا په ژوند باندې پويږي واخیرت نه غافل دي منګ بزاند کافرانو په شان هون کو منګ د دنیا ژوند دا به تیرو خدا دنیا را جوان بسره په دې نیت باندې چې له ژوند بي الله آخرت خېستګي زموږ بي هغه دې الله خېستګي اولم يې تفکرو آيې دې ای فکر نه کوي في ان پسيم په نفسونو خپلو کې ما خلق الله ندي پیدا کړې دې الله تعالی ندي پیدا کړې الله تعالی السماواتي اسمانونو والارضزمکي وما بينهما او آب او مابین د دې دوه لوګي دي الا بالحکیم اگر د پاره د اظهار د حق الله وی دی ته دوره سوچ او پی کرن کوي دوره خیال نه سادی لګون ته خپل ځانون ته وګوري لګون ته د دې کائنات ته وګوري په دې کې د سوچ او پی ګرو کی چې زړه دوره خل انسان الله پیدا کول نو ولې زیه سي پیدا کړم زیه عباس پیدا کړم دا دا پا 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 دا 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 الله داسمه کې آسمانونه دا ټول زمو په ګټه لري دا کړي داسې پیدا کړي نه ده ته بیا څه نه اوس د دې خبرې سوچ او فکر راشي چې او د ارسل الله سني پیدا کړي ابس سني پیدا بلکې د یو خاص مقصد باندې پیدا کړي وا ان کثیرا یقین اندیر مین الناس د خلقنا بلقا ربهم وملاقات د رب دای باندې لکافرون خامخه انکار کوون کی دي الله وې دا ډیر خلق داسې دي چدہ قیامت او د اخرت نه منکر دي که چریو سړی د اخرت د منکر نه وي لغبه دا سينکول چاو سړی د دې خبره یقین ساه دي زب الله تاو درېګم الله تامه مخه مخېګم الله په زمانه ته پوسونه کوي تمہاره ژوند بارے کی هب چری بیا کمې کوته اونکي خو د سړی چې کمې کوته کوي کین د دې مقصدم داري چې د دې بنده ګومان نشته چې والله تاو درېګم ده قابلیت اولم يسيرو فی الارض دا تخریب دونیوی دي اهل مکه وتا چدي دي خير دي کنه پرې اسمه ک باندې دي ګرځي او سفر او شوقيانه شام دزي یمن دزي له لوګون ته دي وګوري کنه د مخکینو کومون احوال دي وګوري دغه یې انجام دسه شو اغه یې دينه پتا کتون کي ډيرو زراعت دي دی نه ډيرو بنگلي دي نه غټه غټه جوړي کړی وی ای وببین من اشد من قوت الله فرمای کانو اشد منهم قوت الله وی ری دیر مضبوط د دینه بل ز راضی و ما بلغوا معشار ما اعینهم دغه لغی سم سی د نجر سیدی په طاقت کی په باڑے کی په صحت کی په مال کی نو اخر خلق چکل الله جل جلاله خبرو نمنلا او د زماني د پیغمبر خبره نمنلا نری الله تباکل لو کنه الله ذلیل اکل لوکان اولا يم سيرو ايدين غرزي في <applause> الارض يزمك هي فينظرو تشغوري كيف كان عاقبت الذين كيف كان سرغيشو عاقبت الذين انجام داغسانو من قبلهم تشلوان دي ديرو كانوا داي اشدادر سخ منهم دينه قوه دجتر طاقتنا وصار الارض و ارول و يسمكولر و امروها و ابادقلي وادي لرا اكثرر ممما داسن امروا و چا بادقلي د دی غيلرا اكثر ممما زياده راغنه چي ابادقلي د عالم کو عالم کو استاد وب صاحب ادي استاد وب سر عادي استاد وب ستا قوتي وجاتهم راغرو د تا رسولهم پیغمبران ددي وجاتهم رسلهم راغلیو دایته پیغمبران دای بل بایینات بخکارو دلایلو واضحو باندې فما انو بس پموسو سره په دلایلو سره نو غی د دې شی دونه کتی دل شی دونه کتل فما کان الله لیظلمهم دافا فصیحیدا د دې نه مخک عبارت محذوب راو باسا فلما كذبوا الرسل فاهلكهم الله كل جدي تكذيب قد پیغمبرانو نو هلاك لدي لر الله فما كان الله ندي الله تعالى ليظلمهم شي ظلموا باني ولكن كانوا لكن ادي ان بصوا بخبل زانو ما يظلمون ظلم كون ذِيَ دي زان سر بخبل ظلمو الله الله بچھا ان ظلم نہ کی دی زان ثم او بیا كان شو عاقبت اللزينة انجام دا سانو اساء السوء ثم كان بیا شو انجام عاقبت اللذین انجام دا سانو السوء چې دای ګناونه کوي السوء بدځه السوء بدځه الله وی بیا د خلکو انجام شي دا ګناونه چې ګلون دی حال بیا شي هه ثم کان عاقبۃ الذین بیا شو انجام دا غسانو دا څه بد انجام ولا بیانای لو دا هغه بدل لذينا چې کوم دند خبره مقدم ده او اسوا چې کوم دند د ول اسم موخر ده ني عبارت بداسي شي ثم او بیا خان شوا کې بدل لذينا انجام دا کا سانو اسوا ناخرا ولي اساو چې له ګناونه ګلو ان اذبوا دته تخذيبو کو بیاات الله پيتون دلا تعالی باندې وکانو دوی و بیا په دې سريستا زيونا ټوکي کونکي دلا يتون سره مسريخولي ټوکي کولی الله ولر دې دخاجه ورکو بځه دې ولر ورکو اوس دنیا ته او خدل وګور سهږي بسلای کې ملکل پچا باندې جبريل چغواله پچا باندې سلزليرا لي وکی سماکی سم طریقو صلی اللہ تعالی دی سکلهل غره کو تماکل ترجمه دې یو ګوري الف لام میم الله بهيږي په معنا د دې حروف باندې غلبت الروم کمزور کله شرومیان مغلوب کله شرومیانو فی ادن الارض پاګن دې سماګه کې وهم دې چې دې مبادی غلبیهم فاستو مغلوب ولی دې نا سعلبونا زرد دې به غالب شي في بدء سنين بيو سو كلونو كيل ل لله الامر دو پار د الله تعالی اختیار دي من قبلهم كه د مغلوب کې دلنا و ومن بعض او پسدينا ويوم يسنوا قد غزباني يفرح المؤمنون جغشال بش مؤمنان بنصر الله پيمداد الله تعالی وان ينصروا امداد کې الله مندا شايشه او جو واري او هو العزيز الله سورور د الرحیم او رحم والده وعد الله وعد الله تعالى. لا يخلف الله خلاف نكي الله تَلَا وعده دواد ولكن أكثر الناس لكن زَادَ خلقنا لا يعلمون دين بُوِيْقِي يعلمون دين بُوِيْقِي ظاهرا من الحياة الدنيا فظاهر أخكار جند الدنيا وهم عن الآخرة داخلتنا هم دي, غاپل دي. أولم يتفكروا ما خلق الله نذ پیداکری الله تعالی سماوات ای و اسمان و الارض و زمکه و ما بين و ما چې پمابند دي دوالو کی دي الله بالحکیم اگر دو پار دې سهار ده حق واجل مسماو دیونی ته مکرری و ان کثیرن یقینندیر من الناس ده خلقنا بالقاء ربهم و ملاقات رب دیوانی لقا فيرونا خامخا انکار گون کی دي اولم يسيروا ايدين غرزي في الارض فسمك كيف ينظروا بزيغوري كيف كان اسرنجوا كبت الذين انجام دا غسانو من قبلهم شوان دي دینو كانوا دي اشد دارسخ منهم ددین قوه تن دجتره طاقتنا وسار الارض او ارول وسمك لرا وعمروا باد كليوا اكثر زياده مما دا غسنا امروا هتي ابد كليدا

منګا جنازي کې سلورم نمبر تکبیر شروع کړو نو دا غي ترجمه مون کوله نو دردی پورې موږ را رسیدلو چې وذا کرینا وا ان سانا اللهم مغفر لحينا اللته و خنو کی زوم جواندوتا و میتینا او زوم مرلوتا و شاهدینا زوم گا جو حاضروتا و غایبین او زوم گا غایبینوتا و صایرینا زوم گا وروتا و کبیرینا او زوم گا لیوتا و ذکرینا او زوم گا ریناوتا و انسانا او زوم گا زناناوتا اللهم من احییتو مننا اللهم من احيته منا اللهم يا الله من ارسوك احيته چيتا جوان وركله دياګتا نو فاحي اوگرز جوان داغه حل الاسلام په اسلام باندې دا دعا کولی الله چې تامن کې سوک ژوندې کړي دي يا ژوندې کي نو الله د غ ژوند ولې د اسلام وګرزي اللهم يا الله من احييته من اغه سوک احييدا چې ته ژوندې کي ژوندې کړي دي هو اغلره نو فاحيه ته ژوندې کې اغلره علي الاسلام په اسلام مانی یعنی ژوند ولې په اسلام کې ومن توفاته منا او اغه سوک چې توفات کې اغلره زمنګنه فتوفه وفات کې غلره علي الايمان په ایمان سره په ایمان سره الله کوم کې سوک ژوند دې کې ژوند ولور کې یا چې کوم ژوند دې کولی دي دغه ژوند په اسلام کې او چې سوکرانه وفات کې نو مرګ په سکی په ایمان مانی کې نټوله دعا شخه نو دا تکبیر سره وروم چ دې نو دا د بالغانو د پاره دې کاغه لګوي او کجناوي وي کباباوي کاباي وي لریانې د غیدو لپاره دواله دو لپاره داري او چې نه بالغ الی کې د غدو لپاره جداره او چې نه بالغ جوړي جنی نه غره پر جداره نو دا درېړو مانی تکبیر وکړو چې کوم دی نیت سبحانك اللهم او درو چې دا خدایو جنازو کې یو شانتي لري خو سره فرق پدې اخیری تکبیر کې راځي اخیری تکبیر که د بالغانو لپاره کنا رینې ګزنانې د غیو دی او ګدې لا بالغو د لپاره او نه یاد الی کې جداره او د جنی جداره ابد ان شاء الله بیا صباح خير و ام يورل متذالق و بلذ جنى معنا سن شغن غوريو د الله اللهم عفر لي حينا الله طب خنو کی زمون جوان دوتا و میتینا زمون مړوتا و شاهيدینا زمون حاضرین و تا و غائبینا زمون غائبین و تا و صعیرینا زمون وړوتا و کبیرینا زمون لویوتا و ذکرینا زمون نارینا و تا و انساننا زمون زنانا و تا اللهم من احييته الله رزقه جتا جنور کړي دغه تا فاحيه نو ګرځي ژونداغو او ژوندې کی غلره علي الاسلام په اسلام ماني ومن توفايتهه اسوچي توفات کې غلره فتوفه نو وفات کې غلره تو وفات کې غلره علي الايمان په ایمان ماني دا دعا شو ان شاء الله ورپسې و بیا بل تکبير دلکوان بل جنای کخيري مز بیا بدا جنازه ستا سپورش دواوکي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير الله تزمن رزاش الله تزمن رزاش الله تزمنا رزاش الله زمونږ د دې ډټو له دنیا آخرت کې ستکه الله مونږ د آفاتونو د بلیاتو د مصیبتونو د مرزونو د حوادثونو او ساتي الله د ناسابې مرګونو نمو ساتي الله د ظالمانو د زور نمو ساتي الله د مظلومتیا نو مو ساتي د ظلم نمو بچ کی الله د دین خدمت رانوالې الله د خپل مقدس کتاب خدمت رانوالې الله د خپل محترم دین خدمت رانوالې الله زمونږ د وجه رټولي دنیا د الله د خیر او د هدايت رانغان او رسولک الله مونږ د ذریبه تور باندې استعمال ک موږ مال او جان او تمام د دین معنی خرج ک چې ته په رضا کېږي الله مونږ په خوشاله کې پا کار الله زموږ خلونکو په انکار سر محبت پیدا کې ته په خوشاله کې کم کار باندې الله ته خفه کېږي الله زموږ خلونکو ذکر کا پیدا کې الله مونږ د اکار بدرنګ کوزه الله سنت طریقې زموږ ژوند کې راه والی د بدعات او نه رسولات او الله مونږ ټول بچ کې الله مونږ ټول پاک عزت او حید باندې کلق کې اللہ پاکیدت رسالت و دخت میں نبوت پانے منگ ٹھول استقامت را کی اللہ زنگ جولو کے خیر واچے اللہ زنگ پریشان ختم کی اللہ دے نبی علیہ السلام دے دھول امت یانو پریشان ختم کی اللہ دے امت یانو پریشان ختم کی اللہ دے رچا دشمن دی اللہ تعالیٰ روغی ہو کی اللہ تعالیٰ روغی ہو کی اللہ تعالیٰ روغی ہو کی رچا دشمن دی اللہ کور نے روغ کی اللہ بی اولاد اولاد ور کی اللہ بی اولاد اولاد ور کی بے رزق الرزق ور کی بے کور اللہ قور ور کی اللہ چې د شاکم احوال دي الله خیر طرف ته منتقل کی الله تعالى پر د عمل کې خیر راوړي دعا وکې چې الله د عمل کې خیر متراوړي الله د عوام او د دین خیرخوا حکومت را ولي الله د مسلمان او د اسلام خیرخوا حکومت را ولي الله داغه چا حکومت را ولي شغه زمون من خپقيغي او د دې قوم خیال او سادي د دې مل خیال او سادي الله تزمون رضا شي الله تزمون رضا شي الله زمون بچي نیکان صالحان کي اللهم بارك لنا في رجب او شعبان اللهم بارك لنا في رجب او شعبان و بلغنا رمضان دا دوه ځان سړې روایت خپدې رزوقي عامان میا شروع دا ځان سروای اللهم بارک لنا فی رجب والشعبان وبلغنا رمضان اللهم ټول لوجی اللهم ټول لوجی د رسوله کی الله د رمضان برکات را لراخی الله تعالی نو رضا شي دا خیر او د ابو بارانو کی الله د خیر او د رحمت د ابو بارانو کی الله د دې قران د خاطر په مننه ټول باندې د خیر او د رحمت د ابو بارانو کی الله الله زمندا میرے آباد کی اللہ غریبانان پھسلونا کر لی دی فقاری دی تاوانوني نے پکڑی دی اللہ ابو تے محتاج دی اللہ رحمة رحمت اوپر ابو پیرو اللہ وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد برحمتك يا رحمه